Hello and assalamu alaikum. Welcome to the IELTS Mastery series. पनन वीडियो को the IELTS Speaking Part 2 हवाले सर डिस्कशन को IELTS Speaking Part 2 यो क्यू कार्ड वी दास्ते यो कार्ड दरकी पागी बने यो situations questions already inscribed वी हवागा या the present या the past situation हवाले सर वी और यो 2 मिनट presentation वी दा यो मिनट को हम की देशी 2 मिनट हम की देशी examiner तास्त दा मख के नदर की दागी सर यो पेंसिल या पेपर هم درکې او تاسو ته وایي چې یو منټ تاسو لپاره ټایم دی پریپریشن لپاره ته خپل مایند جوړ کا د هغې نه علاوه چې کوم دی نو ته یو سټوري یو پریزنټیشن تیار کړي خو د دې پریزنټیشن یا نوټس میکینګ د دې په دې ایگزامینیشن په دې پروسس کې یا ستاسو په بینډ کې څه رول نه وي خو دا تاسو د ځان لپاره آسان کوي لکه پیپر ته هم ګورئ کیو کارډ ته هم ګورئ او هغې سره خبرې هم کوئ نو د دې دورانیه چې کوم دی دا 2 منټه هم کیدی شي یو منټ هم کیدی شي اوس په دې کې کم داسې ټپس اینڈ ټریکس انوالو دي چې هغه تاسو ته هیلپ وکړي چې فار ایگزامپل کوم هم داسې سچویشن تاسو ته راشي یا کوېسچن راشي هغې باره کې تاسو بهترین پریزنټیشن وکړئ او د خپل لینګویج پروفیشنسي یا د لینګویج اکیریسي یا د لینګویج چې کوم پریزنټیشن بهتره طریقې سره وکړئ موږ سره نن دلته IELTS کیو کارډ دی describe an event that you attended recently اوس دلته مین خبر چې کومه ده نو هغه د ایونټ ته ضروري نه ده چې دلته دا خبره شوې وي چې فار ایگزامپل موږ سره دلته د ایونټ دی او په دې کې ضروري دا نه ده چې دا ایونټ صرف واده وي یا چې کوم دی نو دا غم وي دا هر یو داسې ایجوکیشنل ایونټ هم کیدی شي دا یو ویبینار یا سیمینار هم کیدی شي د هغې نه علاوه دا یو داسې فار ایگزامپل یو فارمل ګیدرینګ هم کیدی شي په هغه د لرنینګ حوالې سره وي یا یو ویډینګ سیرمني هم کیدی شي یو انګیجمنټ سیرمني هم کیدی شي د هغې نه علاوه په معاشرې په لیول باندې که داسې یو میټینګ شوی وي هغې ته تاسو تللی نو دې کې ضروري نه ده چې هغه ریل سچویشن چې کوم دی نو هغه تاسو ووایئ بلکې تاسو یو فیبریکیټډ یو امیجنري سټوري هم جوړولی شئ د هغې سره سم هاو لږ ریلیونټ وي نو موږ سره ډسکرایب ان ایونټ that you attended نو دلته موږ سره بیا څه کوېسچنز دي what and where the occasion was نو دلته تاسو څه سټیکي نوټس یا چې کوم دی نو بلیټ پوینټس کې تاسو پوینټس جوړولی شئ نو دې کې سټوریز لیکل نه وي مطلب تاسو په لیکلو باندې عموما کوشش کوئ چې ټایم مه ضایع کوئ یو پوینټ دلته چې کوم دی نو تاسو ولیکئ هغې ابریویشن هم لیکلی شئ فار ایگزامپل موږ سره دا دی ویډینګ دی نو زه دلته صرف وی ډي لیکلی شم او چې کله دا موږ سره وکړئ لاست او منت دا ما ځان سره داسې ولیکو بس دومره کافي دی بیا نیکسټ کوېسچن کې هو ور دیر هلته څوک نو دلته موږ سره په دې کې کیدی شي فار ایگزامپل کزن نو کزن زه شارټ کې هم لیکلی شم فرینډز داسې لیکلی شم د هغې نه علاوه ریلیټیوز ټیک بس د دې باره کې زه خبره کولی شم وټ هیپن او هلته څه و مطلب آیا ډانس و یو بیا چې کوم دی نو خلکو ته څه فوډ آیټم سرو کو د هغې سره څه کولډ ډرینکس هم و خلکو سپیچز کول څه و داسې نو تاسو په بلټ پوینټس کې اګین دا داسې لیکلی شئ اینډ ډسکرایب هاو یو انجویډ اټ نو ستا دپاره د دې کې د انجویمنټ څه څیزونه وو نو هغه د سټوډنټس د فرینډس کمپني د کزنس چې کوم دی نو رییونین و د هغې نه علاوه چې کوم دی نو څه داسې خلک راغلي وو د هغې نه ما لرنینګ هم وکړو او د هغې سره ملاقات هم وشو نو دا اوورال زما دپاره یو ښه ایونټ و نو چې کله تاسو بلټ پوینټس کې داسې خپل ځان سره نوټس اډ کړئ بیا په دې کې څه کنیکټرز وي او تاسو سټارټ څنګه اخیستی شئ موږ سټارټ ویل آی ووډ لایک ټو ټاک اباؤټ ان ایونټ او بیا چې کوم دی نو کوېسچن وایز داسې یو سټپ وایز دا زه داسې ډسکرایب کولی شم چې فرسټ ما سره دلته سټپ دی بیا دلته دی بیا 3 دی بیا 4 دی او که موږ په ټایم حوالې سره دا نشو مینج کولی نو داسې هم کیدی شي چې موږ فار انسټنس 30 سیکنډ چې کوم دی نو فرسټ 2 کوېسچنس ته ورکو یا سیکنډ 30 سیکنډ نه یو منټ شو بیا چې کوم دی نو 30 سیکنډز بلته یا 30 سیکنډ نو دا 2 منټس باندې موږ خپل انسر داسې ډیوایډ کولی شو د بهترین طریقې سره د خپل پریزنټیشن د هغې په وړاندې کولی شو نو دا څه ټپس اینډ ټریکس دي څه هیکس دي چې کله تاسو فالو کړئ نو امید لرم چې تاسو ته به IELTS پریپریشن ډېر آسان هم شي چې کوم ستاسو ټارګیټ بینډز دي تاسو به ایزیلی اچیو کړئ تھینک یو فار واچینګ